میرے وزیرستان کے بھائیوں، وزیرستان کے ساتھ میرے قائد عمران خان کا، میرا خود اپنا بہت گہرا رشتہ ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ پشاور یونیورسٹی میں جس دن میں داخلہ لے رہا تھا تو وزیرستان کے چند میرے بھائی وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، اور اپنے آپریشن سے جو تباہ حال تھا ان کا، اس کے اوپر بحث ہو رہی تھی۔ اس وقت میں بھی اپنے وزیرستان کے بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوا، اور مجھے پہلی دفعہ سمجھ آئی کہ جب عمران خان نے افغانستان کے اوپر حملہ ہوا، پوری دنیا میں ایک بندہ تھا، ایک لیڈر تھا اس وقت، جس نے کہا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، امن ہونا چاہیے، مذاکرات ہونی چاہیے، بات ہونی چاہیے۔ پھر 2004 میں جب وزیرستان کے حوالے سے آپریشن کی بات ہوئی تو آپ سب کو پتا ہونا چاہیے کہ اس وقت عمران خان کی صرف ایک سیٹ تھی قومی اسمبلی کے اندر، اور آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہے کہ عمران خان پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہوئے، انہوں نے پارلیمنٹ سے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جو وزیرستان میں آپ لوگوں کا فیصلہ ہے، یہ آپ دلدل میں ملک کو دھکیل رہے ہو، اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا، وزیرستان کے لوگوں کو بے گھر کر دو گے، ان کو بے دخل کر دو گے، ان کو تباہ کر دو گے، آنے والے مستقبل کو آپ تباہ کر دو گے، یہ فیصلہ غلط ہے، یہ فیصلہ نہ کیا جائے۔ لیکن پوری پارلیمنٹ میں، پورے پاکستان میں ایک بھی بندہ عمران خان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا۔ 2008-09 میں جب پھر یہ فیصلہ ہوا تو اس وقت پھر عمران خان کھڑا ہوا۔ 2011 میں آپ کو یاد ہوگا، میں بھی اس امن مارچ کا حصہ تھا کہ عمران خان نے اسلام آباد سے پوری دنیا کو بلا کے وزیرستان کا سفر کیا، اور وزیرستان امن مارچ کا نام دیا، پھر دنیا کو پتا چلا کہ عمران خان کی سوچ کیا تھی۔ میرے دوستو، آج خوشی کا موقع ہے، میں آپ سے بات کروں گا انشاءاللہ تمام مسئلوں کے اوپر، لیکن مجھے خوشی کس چیز کے اوپر ہے کہ آج الحمدللہ پاکستان کا وہ شخص وزیر اعظم ہے جس کو قبائلی عوام کی درد کا، ان کی فکر سب سے زیادہ ہے، آج آؤ آپ کا وزیر اعظم ہے۔ اور میرے دوستو، عمران خان جب یہاں آئے انہوں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، وعدہ تھا کہ جو موبائل نیٹورک یہاں پہ کام نہیں کرتا اس کو میں بحال کروں گا، پہلا وعدہ آپ سے انہوں نے پورا کر دیا اور نیٹورک یہاں پہ بحال ہو گیا، وہ مسئلہ آپ کا دور۔ دوسرا وعدہ عمران خان نے آپ سے کیا تھا کہ میرے وزیرستان اور قبائلی دوستوں کو علاج کا مسئلہ ہے، یہاں پہ اسپتالوں کی خستہ حالی کا ذکر کیا تھا، عمران خان نے اس کے اوپر احکامات جاری کیے، اور آج جو صحت انصاف کارڈ آپ کو دیا جا رہا ہے، 7,20,000 تک ہر بندے کا بہترین سے بہترین اسپتال میں اس کے اوپر علاج ہو سکتا ہے، وہ وعدہ عمران خان نے پورا کیا۔ میرے دوستو، اگر ہم اپنی مشکلات کی بات کریں، ہاں اپنی مشکلات کی بات کریں، ہاں آپریشن میں ہمارا گھر تباہ ہو گیا تھا دہشت گردی کی جنگ میں، ہمارے دکان تباہ ہو گئے، ہمارے اسکول تباہ ہو گئے، ہمارے صحت کے مراکز تباہ ہو گئے، ہمارے ہر گھر سے جنازہ نکلا، لیکن میرے دوستو میں کیوں مطمئن ہوں آج عمران خان کے اوپر ہمیں کیوں بھروسہ ہے کہ اس آپریشن میں اگر آپ کے گھر کو نقصان پہنچا تو میرا خود اپنا گھر بھی اس آپریشن میں تباہ ہو گیا تھا، اگر آپ کے گھروں سے جنازہ نکلا تو میری والدہ کو خود سر پہ گولی لگی تھی، میرے بھائی کو گولی لگی تھی۔ میں سمجھتا ہوں وزیرستان کے درد کو، عمران خان سمجھتا ہے وزیرستان کے درد کو، اور اسی لیے میں کہتا ہوں پوری دنیا کے سامنے کہ جس طرح کے آج ہم وزیرستان کے لیے بہترین پیکج لے کے آئے ہیں، انشاءاللہ وزیرستان بدلنے والا ہے، وزیرستان ترقی کرے گا لوگوں کی نظروں کے سامنے۔ اور میرے دوستو، ایک اور چیز کا آپ نے عہد کرنا ہے،
आप सब ने आपस में इत्तेफाक का मुजाहिरा करना है, आप सब ने इमरान खान के हाथ मजबूत करने हैं। आजकल साजिशें भी बड़ी होती है, आसान काम है, कोई भी चीज नहीं होती। आप एक नारा लगा दो, इस तरह मुल्क तरक्की नहीं करता। हाँ, जिसने 15 साल की जदोजहद की है वो मेरे मसले को समझेगा, न समझेगा बल्कि वो मेरे मसाइल का हल लेके आएगा। जमा पुख्तनो जस्ता सो मरगिरिया बेनरी बार बार चौथाई जरा घोसरा जर जर खबर कोमा जर जर खबर कोमा वजीराला से बरसर नूरी खबरी कई टून लावल खबरा दल तब अस्तासो देर से खलक मुसाफरी मुसाफर सा उसका कुरुन नष्टा का निष्टा शबके तास तब यादी चिरस्पक कालुना मुंडख पर सऊदी अरब द जेलुनु वाला दखपल ही कामो मसले च कमी वे पर यूएई किच मसले वे नूर पर मिडिल ईस्ट की मसले वे आगा मसलो बारी ममा बार बार आवाज फतो खुचाब पे गौर न को मसला दानवा चि मसले ना हल की मसले दावा चिचा जमू मसले संजीदन आगस्तला चासर ही दर्द नो इमरान खान रागे और कल सऊदी वाली अहद रागे नुतासु खपल वजीर आजम पागे टाइम के वक्त हो चाहत तो उतरे दो खला गुआड़ी जलता जो ये कामी गुआड़ी पखपल जमू वजीर आजम जोर वजीर आजम ची कम हो खपल एक काउंटू नाल तो जोड़ इमरान खान पास दो अजरल आवाज उतरचो वोली अहद तय वे जमा पाकिस्तानियान स्टाप मुल्क की दी जरा दरखास्त को मा पदासी अंदस की वसरा ख्याल वाला साता लेकिन जिदास ताख पल शहरियानी दागोरी से ख्याल साता ब्याय वर्त हुए रा मुल्क वजीर आजम जमोगी इमरान खान विदा खलक समाज रत डीर निज दी दी दुख पल कोर पाती कड़े पल कले पाती कड़े पल बची पाती कड़ी पाकिस्तान ता पैसरा लीगी दुख ख्याल साता चिरा जरोने आवाज तो نو سعودی ولی ایدورت سوئے دولیم زرا پاکستان یعنی سبال رازات کل ویچی دار آزاد چو چی کم دی کامی مسئلہ ہوا کم چی نور پا جیلو نکری چارا مزدوری چارا دیاڑی داغی مسئلے وی عمران خان تیوی چی زست حال تصفیر شوما زبر پاکستان یعنی خیال ساتم ہوتا مسئلے بدل حال کوما دوائی ما مسئلہ زما رونو مارا تاوی دلتا زما تاجر برادری ناسترا او داغو سر زما ماجر تی زمان سر رشتہ دا دمال وزیرستان سر پدری لیول باندی رشتہ دا اول سنگا لے ٹک ٹاک تو خبر کو زما اول نئی رشتہ دا وزیرستان سر عمران خان زما لیڈر زما قائد وزیرستان خواگا خورے رے خورے وزیر اعظم دے مبارک شای خورے وزیر اعظم دے مزی کوئی کچا صحیح خبر تو کوما کچا راتے ویچی محرومیاں نہیں آسان کر دے اگر شڑی راوزی ویشے تباہ رے تباہ ہو زی منما مون بے خاکو انشاءاللہ پر زوری زیرستان بے خاکو خیستہ کاؤ بے انشاءاللہ دمارنو وزیرستان مرگری ناس دی زبا آگر ٹیم کی اپوزیشن ہے میں نے ہوں ما دوسرا ناس ہوں ما او دو تما پاگر ٹیم کی آواز تو تور دوسرا درنی را پارا مذاکرات شروع شو مذاکرات دس خط ٹیم را گئے نمات دمائے وزیرستان مرگرو ہوئے ویتا پا کلاش ہوئے مراد سعید خان ویستا دس خط پا کی زمون پا کار دے ماور تیو خبر تکو ما کتاسو رضا کی دائی مراد با رضا کی گی کنی یو سل اوش پاکی اوش رضی درنا خو مونگا سی با پریکٹس کور کو عمران خان عدد کریو چکل دو مطمئن شو دو را اتلالو زپا اگر ٹیم کی تی پاسی دلائی ما خوخدے پاک نر موقع را کری دا ذکر اسا مخاطب یم چی سی ایم سیف وزیرستان ترا ورسی دو امونگو استا یو گینٹ دو گینٹی ناسو تاسو بوائی چی سلا ناسو ہم ستاسو دا پارا ناسو والتا خبر او کولا چی آو زما دا میران شاہ و میرالی دو بازار نری یو خود دکانونو مسئلو یاد دیرا تا ٹول میں ٹول ہر شہر آتا یاد دے ماتا پا گوتو بری سر بانی ٹول یاد دی کل چی آلتا ہوں دا وزیرستان دا دکانونو بیالتا سامان کم پرو تو دا غی بیاستاسو آگا کم دکان نیچ روٹ لے شوی دیو پا غی کار روان دے دس مکی والا دا جو دا مسائل دی نارمونگا وزیرالا سیب تا مونگا ڈی سی نیتا پوسکو ڈی سی وی چی کم اولنی فیس کے چی کم بازار والا شو آگا مونگا لی گلی دی صوبائی حکومت تا
وزیر خزانه هم ناسته او وزیر اعلی خو زمونږ خپل وزیر اعلی ده پختون وزیر اعلی ده زمونږ د پختنو ترجمان دې دی ناسته تاسو ولته لیکلی دي مونږ نه دې سرکار نشته چې کله دې ځینې لاړلو نو وزیر اعلی صاحب کله صوبائی حکومت نه کوي کړه عمران خان نه غواړي دواړه خپل حکومتونه دي دې بورته اعلان زر تر زره کې چې دا به کله شروع کیږي دوته پیسې کله ورکړل کیږي هغه لړی تللی دی دویم چې کوم بازار دی په هغې باندې کار روان دی سی ایم صاحب کمشنر ته او ڈی سی ته ووایي چې هغه ټول شی چې کوم دی هغه مونږ ته هم زر راورسوئ چې څومره لاګتی دی تاسو ته به یاد یول خو اټ ارب سره پاسه وي دویم کې 13 ارب او 8 ارب سره نورې وجه کړې 21 ارب 20 ارب پورې کړې هغه وې د هغې لپاره وزیر اعلی صاحب ته لاړ شي ان شاء الله مونږ درته وایو چې ستاسو دا کار به ان شاء الله تحریک انصاف په حکومت کې کیږي د عمران خان په حکومت کې او دا بدل زر تر زره کیږي اولنی په پرایورټی باندې به کیږي د هغې نه بعد دلته مارا ډیم والا بینر وکتو ما پښتنو یو خبره یا ساتئ ویم خوره وزیر اعظم دی چې تاسو نه غواړئ چا پلار به ډیم جوړ کړي مړه مزې کوئ په قلاره کې رئ چې تاسو خوشحاله شوئ نو ډیمونه ډیر او چې تاسو پرې خپوئ نو چې څنګه تاسو وایي هغه شان به مونږ کوو خوښیو ده خوښیو ده راسې نو بس دغه خو لر اوس خو ښکته کړه درته زه کولاو ګارنټي درکوم زما ورونو د هغې نه علاوه په جوماتونو کې په مدرسو کې په سکولونو کې د هسپتال په حواله سره په سړک یو سړک دلته ورکړی چې یو سی ایم صاحب ته 45 کیلومیټر سړک و نو دا سړکونه خو زما په وزارت کې هم راځي نو سی ایم صاحب و دا به پکې نشانه چې زه وکړم دا دلته زه ورته زه اعلان کوم چې دغه سړک دا به زه وکړم زما ورونو په آخره کې یو دوه خبرې کوم بیا سی ایم صاحب له موقع ورکوو زما ورونو دلته کله ستاسو چې د مسایلو مو خبرې کوو یاد ساتئ جی په سوات سره زما تعلق دی وزیر اعلی تعلق دی ټوټل به وزیر اعلی صاحب ورته ټول کوي زه به ټولې خبرې چې وکړم ماچس والا هم زر تک مدرسې والا پیټرول پمپ والا دی ټول دی را ټول مونږ پیکج وکړو ټول ورته اناؤنس کیږي دا آی ڈی پیز او دا کومه خبره چې دا وکړه ماری رورو دا کومه خبره چې دا وکړه زما رونو دا ما خو د بچپن عادت ته په غلط پسی ګرځما تاسو را ته خی زلل ګارانټي در کوم چې ډاره کې دل چلتا کومه زما خو د بچپن نه شوق ته د دې کرپټ خلکو خلاف موږ سیاست شروع کړه ولې وزیرستان بری شو زمو قبایل بری شو زمو پښتانه بری شو خو چې لیډر وې چې د پښتنو په نوم باندې کم خلک سیاست کوي دا نن چې را پاسېدلې دي دلته چې کم سیاست کوي مسلې دې سیال کیږي مونږ په خپل باندې 2004 نه لګیا یو زه له عمران خان سره څنګ په څنګ لګیا وم دا خلک د عمران خان سره څنګ په څنګ لګیا وو مونږ به وزیرستان د حق خبره کوو مونږ به قبایلو د حق خبره کوو مونږ به حل کوو ان شاء الله دا مالونو دوه خبرې کوم ختمولې می خبره دادا زمانونو چې مسلې ډېرې دي وزیرستان کې مسلې شته په قبایلو کې مسلې شته ولې بنې په 15 کاله په اویا کال کول چاته جوړ کړی دا اویا کال یو شته ته جوړ نه کې هغه انسان به پاتې شي یو بوټی له یو کال وبور نه کې او بوټی به پاتې شي چې وزیرستان ته اویا کال پرې خو دې وداسې او څنګه ترخی کولا ولې محرومیانی بنې نو زړه ته ما چې دا به څنګه حل کیږي چې په خپل باندې اخلاق وزیران ناشتي چې موري په سر لګېدلې دا کور را تاو شوې ره زمانه زیات په تاسو په در باندې څوک پويږي بس څوک به پويږي دا سی ایم سیم ناشته دا په خپل باندې وځه جمعات ته با شوې ره ولې سره په درد نه درد بل آغې چړي سره ای چې په خپل باندې دا مسلې کتلې دي ان شاء الله مونږ به مسلې حل کوو ادوې ما خبره ما تاسو چې کوم لته ایم ان ای دی هغه تمام ودرې پیرو وې ما چې سونه مسلې دي سونه سکیمونه دي ما لې راوړه زستا ترجمان یم وزیرستان زبې در لکوما او بل خبره مو تم کړی دا ما یې کله کړو مسله رات وته کوي التا برسو کې نه پاکستان په خلاف په انداز کې توته کی دولاری آیا مسله حل کو او خپل خلق په نور مسایلو کې اچو فیصله به وکړو زما سره هم په سوال کې چک پوسټ وي ختم مې کړې په طریقه باندې مې ختم کړې خپل خلکو ته مې اسانی جوړوله خپل خلک مې پر وډونو نه کینولو زما دکان را تاو شو جوړ یو کړلو زما کور نه تاو شو جوړ یو کړلو زما شنه اتی کارونو مسلې وی حل یو کړلې
او ترقی څنګه وا چې په اونلي کال کې سی ایم سه پالک کې 115 سکول نوم جوړ کړو دوا کال جوړ جوړ کړو روډونه جوړ کړو مونږ باندې فیصله کوو تاسو به زموږ عهد کوی چې نه سختې مونډیرې تیرې کړې مونږ لره هڅه پکار ده مونږ لره ترقی پکار ده مونږ لره خوشحالي پکار ده زما بچی له قلم او کتاب پکار ده زما ځوان نوکری پکار ده زما وزیرستان له ترقی پکار ده زما وروڼو دا اعلان به لوز به راسره کوی عمران خان رالیږلی وو د عمران خان طرفه راغلی یم چې کمې مسلې دا دله مونږ حل کوو او تاسو به هم ټول لاس وتوئ ټول لاس وتوئ د اخره پورې ټول لاس وت کې واده به راسره کوی کوئی بڑا سرا کوئی بڑا سرا وعدہ بڑا سر دا کوئی چی دا خسی با کلک دے اوبر سر پا اتفاق پانی ناسی ہے اد اخپل پاکستان دا پارا دا اخپل وزیرستان دا پارا با دا غیر دا حق دا پارا با مونگ اخپل اشپا او رجی او کو او انشاءاللہ اخپل حق پا امرا اوڑو ترقی با امور کو خود اخپل مرگرو پا قربانی بانی نا قربانی مو دیری تیری کردی دی ادرنو اخلالو عمران خان دی وزیر اعظم دے ادرنو اخلالو ستاسر وجی کمکس پا درنک اناسو اغلینن وزیر دے دمارونو درنو خبره وسته نه اوس په ترقی خبره کو اوس په نوی سفر خبره کو په دې سفر کې به مرګری ای مرګری به ای مرګری به ای وعده ده وعده ده د عمران خان څنګه پسند به ودرې گئی لوز دې ان شاء الله زه سره وعده کومه چې وزیرستان له خپل قبایلی ازلاله به ترقی ورکو خوشحالي براولو په یو شیر د نجات غواړم و سیال پښتون یم فطرت مینه عقاب ده مین پخاور یم مقصد مین انقلاب ده پاکستان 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 وزیرستان وزیرستان